د اختر شپه وما سلور د خوب ګولې وخوړې غورځېدم په ټوله لاره مې ټالې وخوړې. سلامونه او احترامات قدرمنو افسر افغان ما د نیمې شپې د سندرو په لړۍ کې زمانه د اواز نه به تاسو د پته لګي د مردان کلتوري ماښام مو سرته ورسو په یو ځایي هوټل کې ناسو د دسمبر په یخه پخه شپه کې تودې چیسکو را سره ډېر معتبر ګلمخي نورمخي زیرک فکرونه څوک چې د شعر میین دي د ادب میین دي هغو را سره ناست دي او اواز مې تت دی راشده خو برق صاحب وایي که اواز مې هر څو تت دی هر څو رو دی خو بیا هم یو علامت د ویښېدو دی. مونږ کوشش کوو چې سندره هر در ته هر ور ته ورسو او د دې وطن په ښکلا کې خپل د برخې کار وکړو څڼه سترګه وکړو د سندرې. خورشید علم صاحب یو ډېر پیژندلی سندرغاړی راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې د دې سره به ستاسو غوږونه ډېر بلد وي. هغو را سره ملګري شوي دي بغیر د ارکسټرا نه په ژوندي ډول باندې راشد زویم خورشید علم صاحب واورو چې کوم کلام را سره شریکوئ نو بلکل تاسو او ملګرتیا به کوو ښه. راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې د اختر شپه وما سلور د خوب ګولې وخوړې راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې ستا تعویذونو په جانان باندې اثر ونکړو ستا تعویذونو په جانان باندې اثر ونکړو ستا تعویذونو په جانان باندې اثر ونکړو شیخ زمانه شکرانې دې په ټګۍ وخوړې شیخ زمانه شکرانې دې په ټګۍ وخوړې د اختر شپه وما سلور د خوب ګولې وخوړې راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې. یو بل انتره پکې وویل پروانه ته یوازې نایې او چې ګیلې ترې کوې پروانه ته یوازې نایې چې ګیلې ترې کوې پروانه ته یوازې نایې او چې ګیلې ترې کوې تو جدای بلا ښایسته ښایسته ځوانۍ وغوړې جدای بلا ښایسته ښایسته ځوانۍ وخوړې د اختر شپه وما سلور د خوب ګولې وخوړې راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې. جواب هم ورته وکړي هغه را سره خورشید علم صاحب را شریک بس نور نه خورم ګولې بل سکار کوما بس نور نه خورم ګولې بل سکار کوما نور دې غم نه کوم جانان بل روزګار کوما نور دې غم نه کوم جانان بل روزګار کوما بس نور نه خورم ګولې بل سکار کوما ستا تصویرونه به راټول کړم ویسې زم ستا تصویرونه به راټول کړم ویسې زم نور ورته نه ګورم قسم دې دا اقرار کوما ورته نه ګورم قسم دې دا اقرار کوما نور دې غم نه کوم جانان بل روزګار کوما نور دې غم نه کوم جانان بل روزګار کوما بس نور نه خورم ګولې بل سکار کوما بس نور نه خورم ګولې بل سکار کوما. تاسو ډېره پکار قدرمنو
دا ماښام دی ګوایي دا پیاله دا درستخان دی ګوایي او دا ځوانان دی ګوایي چې مونږ لګیا وو په ډېره پاکه او سپېڅلې جذبه باندې د دې ځپلې دردېدلې چاپېرچل دپاره د دې جړېدلې سندرې دپاره شعوري کوشش کوو دا لړۍ به هم دغسې دوامداره وي د مردان نه د نیمې شپې سندرې پای ته رسي افسر افغان ته اجازت راکوي ښاد آباد او بریالي اوسئ که نه غواړي کتاب غواړي استاجي دا خلک دا تیر شوي ژوند حساب غواړي استاجي واه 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 دا خلک بی ګناه ولې په بمبارو دمړ کېږي دا خلک بی ګناه ولې په بمبارو مړ کېږي هو دا خلک اوس ته دغې سوال جواب غواړي دا خلک اوس ته دغې سوال جواب غواړي استاجي دا خلک ټوپک نه غواړي دا خلک ټوپک نه غواړي کتاب غواړي استاجي هو دا خلک د تیر شوي ژوند حساب غواړي استاجي دا خلک د تیر شوي ژوند حساب غواړي استاجي ارشاد علم صاحب ډېر ارشاد ارشاد باچا جی ویلیم دی ارشاد دالای دی دا خلق ولی خلق وجنی پدوی سو شوی دی دا خلق ولی خلق وجنی پدوی سو شوی دی اکل خبو کې دې کسر کې واخو شوی دی هاي هاي راشد ډېر ښه کسر کې واخو شوی دی دا خلق ولی خلق وجنی پدوی سو شوی دی کابل می نشي او د نفرت پر رهبرانو پرزو هاي هاي ډېر کابل می نشي او د نفرت پر رهبرانو پرزو التزم اوستا ولزلکاتو شوی واه واه کم شعر دی اول زلکاتو شوی دی خو کې د کسر کې مازغش واخه دا خلق ولی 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 واه یو شعر بل ارشاد اوخ کی مسترګو کی لډيري او بي وسین خدي واه اوخ کی مسترګو کی لډيري بي وسین خدي د زړه په زخم کې می تکیشنی وبشوي د زړه په زخم کې می تکیشنی وبشوي دي عقل خو کې دې کسر کې واخوشوي دي دا خلق ولی خلق وجنې پدوي سو شوي دي واه واه ډېر ښه راشده